بيتا خلا بيان تو روك هذا اسلم جولا لبلوس را روك جاسي بي خريد اللي ديش فقط چه يالي چه يالي خا خيك شنيد اللي روك يالي او كنا غلي رقوشي خلق دي او خوش دزان سر بدي سر اولي بي دالي ما دقا سران ننواتي در اور كورتا او جرگو سالي او زان سر دي پلاس كده لسو روپو سيزن در آغاز يارا ما تا خسال جو بوشي دي بات رالن دا پتی نرالم تمازه چل لي پا پتی كده سکاولي تلو ما غمزولان لگو گوڑه کهو سا گوڑه پا دي وقتی دا سا گوڑی خا خا اوگا دي گوڑه ولا اوٹه کره لي اوگم گوڑه ولا خبری تا پرینه دي لره که خبری من دا خبری مده سا گوڑه تا خو مال سخ کال گوڑم دونه لگه دا یارو رستا گوڑه پا تا خود دا الیکشن پا منده توڑیم سنگه نه راو لگم دا الیکشن پا منده توڑیم خود دا الیکشن نه بروسه لراو لگم توری خبری پریده دا غا کسانو تارن کوما ورگا دمالا موبیل نوگا ورگا دمالا موبیل لاندې کټ لاندې پروت یو دراو ماشه دا وته توه کنه او ته کټ دلانې نه پریوته لږ بده نه خوشاله شي دا ونی سلاس کی ونی سره بنیادی وای موری چې پل نم ما تیگی اس پا ما تیگی سوا جا پل بواد که نوزم پا قتمونم نوزم یزویا گل خانا راشه کنا تردی را آگه دیو تجور دیر آگه دیو و تو وای وای اغا نپلون اکی پا نپلون وانده وانده آلده یزویا تو خود اختر بویر لنزی نوستی نپلون سینگا شورو کلرو زرام وی مسافر خانه کی کنا و تو آیا سچل شرمی گسلا وی اعتکاف تا وی ناسی بان اونجا خونه دا خلق پر اونجا که اعتکاف تا کینی مکشا مکشا کنا سچل لی تو بیا رازا رازا با شرمی گتر دیدی یه مدام نرو آگه دی ماشالله ماشالله دا خوسم از مری دی کینه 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 یز بیا راش راکتو نیسه داسی تاو کولی سا زبیون سمجھے کہ فاقا نشتا اخوش شزا میں گل خانہ بچے دار اتری او دار اتر لور دا او او دار دار ساده ساده دی ماشاءاللہ الکا تا غیونی ابلوس دی دسین پغال شپیلے غولو ب ب ب ما چت پیلے والی دی موری دات وی دا دا ما پشان دی کلی کیو پک دی یلوری دل خود شپیلی چل نہ وردی شپیلے غسوے ویم چاچی دی ابلو رس ما پدی خپل ستر گلی دیو اوے دے لا سکے یو جینے و کنا نچ کم ٹیم د شپیلے والن وغرل داغی نہ منگیم پری وت او ما قجا کر دا چلو دا ناج کی سرو ودی دا جی او زو را دی سوی دا تا سو واغشت ناج گا تو اج دا سوی دا سگڑی وچ ما چوری ابر نه فادی فاشینوتی بوتی وے دی سب یو دا سب تما تما پری را ل دے ما خراب کر جا یہ جدا تو اج سو تو تو نو دا دینے وقت پرڈے او زمانہ ٹلو دن ما خن پی جندا کنا مورے اے نشتی نہ کا دا دروخ سلے وے ولا بلو دا سرا ناس کا ولا انا نو سو وے مورے دی جینے پر رو کو نہ گڈ دبا دری تیا وے ماتے غی نہ دے کی تے سمے پر اس پوری خبر او کڑا غی نہ منڈی ماچو متا تما بھی لینے چے سین غاڑ تما دا دا کو بو تا پرے وادے نو دا دا نہ دا دی وٹ سمے سمے خبر او کڑی استاد از وی استاد از وی دی روخیار دی خان در تا کور کیسی زن ساده ساده کی دا پسادو کی گلدار دی
نوري تخوم ما نا جانو نا پہچانو رالي دما پودو ما نرات ورطوی خبر ابو نشي پاکو کی دا نازا کی دا رشتی نا انکار کیو پا بار خودی ور تشپیلے غا گولی پیمیلوی زما غیر دی قصو لانجو نده خواه اسی پی تور داغ ملگوا ویمسر و نمینزا ما پا دی خپل ستر گولی گا و پا خپل ستر گو چیز او گوری کنن و حقیقتی خواه اغا دروغ نی نو تاسو کولل تا سین غالا کسی زما غیری لی دو ای دا غیه ای تی تکی اغا مونگا و پسی رشتی لم تلیو خواه ادا ما خوخ ادا چی خوخ ادا تینگا تا پرو باندی دا سل رغو بطویش او دا زما چی خوخ ادا يا سيدي طول عمره پر انگن کې خپل چرګوټو چرګانو سره لوبي کړې دي دې پرې قسط قصو قطارو نه پیږي بس بیا بس تارو او دې مرو بهدا ما دې څه کو سره دې ما به پلین ټو جام نه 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 بچي هې دې بچي هې بس چپ جاړي دا جړا کا نه دي بس قسط دې عمر له ما پټوټ کې ما ډریوان تي وې دې بده تل نه چوم نه نه نام دې نو اګه نه اره اره تاسو کور کې دی وامل اره تاسو نه نه ګیا نه اره نه خدا څخه کلندر مور دوست پر باندې را باندې کی سرمن بر نو باسي ولدا چی به وي زما نه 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 زما زما چی کور کې وای په نه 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 مور څنګه ودار له دل جنگ ګور ګور چپ بس تا خور دنو وچ سنگه ملي لري سابې چی وام ګورا داسه کار دی ستاري لوري علي دلو يا نلي دلو يا داخ په مپوري کا ما هو دي مې لوري دا نه ویری دي خپل وینا دا اه وې دي نه با د ټلو مې وکړو ته چلو چې وای ما ته خود پټو لګی را نه نو ته ما ته دا خبرو کا چې ته ما په ابل ورس پرې خپل غړې دل سترګو باندې ولي دو چې نازکي سره د محبت اسخار کو او کور کې اوس انکار کړو ادی نه زما مور او پلان ته په پینی پینی خبره کوم ها اوس په پکې دروغ نی مور هغه د ما خو خره تا تم پټرا به اوس او دا څو ته په میدان کار کوم او څنګه چا چې او کاکا یا دو په سر مینځه ها خپل ما ته څه مشره ناشتي کشران دا خبره نه کوي خود خپل لاس کې راځه تا کور کې نه موبایل صاحب ته دارین غږی تو کو یاره زما موبایل نو کو ناظم زما موبایل چې تاسو غوښته ځخ سره چته زما دې نو کو ساده نو چتي کړه ناظم په خپل علاقه کې به ناظم یې غوښته څه خبره دې پیل نه کوي نه کو چته نه کو بیا اوچت بیگی اوچت بیگی تا خو چې زما سوی داسې واغه شو دې کتلو اے چپ شاید داسې کار دې بیا کنه ما وی کو تو چې چلے پشمګل پشمګل او د نازک پلار دې رنګ یو کو السلام علیکم رورا ول ولی رورا څنګه چلخی څنګه اخی دا راته وای چې کم دکې یو یا رورا دا څه کار دی کنه چې دماغ رورا غلی دیو تاسو کله دروازه ما چې تاسو وینی او دا زوی دی مو وینی یو ها ها خدای مر کله را ولا راځه راځه کور ما ها خدای مر کله را ولا تابع دا راځه راځه الله خوشاله کړه تاسو راغلی به دماغ لوز بس کنه یو ای مونږ د زو چې تاسو دا کور وینی یو السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه وروارو مخیمه ما ته خبره کوی دې درځي باندې ور عدل بدل بای بس اندار خیر کې خو زما د ارو تی راشي په شنګول کنه بل څوک سره شته او ما تر می وسره دې خدای راته و چې غلور خو دې کم دې خدا کنه او خدا دې خدا اندار خوشاله کا او زکه دې سوي کنه نو بس دې سره خو کا بس ته می غمه شو چې دې راشي نو خبره به بیا کوم ها ته ما زوی وینې نو سیدا سیدا ځه خدای مارکا لرا ولا راشه تاسو دا خو ماله بګریشته غواړې ولې زه پس کوم یاره ما تاسو ته نو وی تاسو په بجې چاره خو دا غوې تاسو به کله ولې تاسو دینه روسو چې خیامت راشي خو نه تاسو اوسې نو ولې ولا کاکا چې په ما تاسو نو نو باندې نه نه پتا ما نه ولې تا خو له سره نور کوم پاجي نه تاسو په ډانګي باندې دا والا تاسو کوم څه وای وای اته دا خلاص په تاسو لولم نو بس تاس به هم بس به یو لم مکوا بس به دواړه پرې دی یا ور تاسې دی نه بیا بس تا دا پاله نو کوم باسه دی بل سمي و سمو تا کړه بس پرې لا بس خپل ادو پایا عزت کې واده کم
تاسو سره بیا وروسته ګورم چې کله کارونه وکړي او دا له کوټې جوړ کړي دا هغې نه پس پته لباده کوم دوره لار بیا ما
دا بس پلاز دې پېښو شرمولې پېښه زما ور هغه جنازه پرېدا
دا دې جنازې غلطو چې دې ما کې سمبال کړو دا څه کې پاتې پاتې د پولیس یا پولیس ته وځو نه نه پولیس ته موږ په خپلې وخه دلته چوکو تا کوو دا وایو خو Thank you.